رونو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یوزل تشریف فرماؤ، صحابہ کرام و سرناستو، نو نبی علیہ السلام دے بنی اسرائیلو دے یو سلی ذکرو کو چی بنی اسرائیلو کی یو سلیو دیر زیات نیکو زر میاشتے اغا متواتر دا اللہ عبادت کرے دے، زر میاشتے جہاد کرے دے او دروازے رو جسات لے دا او دغا زر میاشتے دشپے در رب العالمین عبادت کرے دے او خدیت تحجد او منزون او نفلون کرے دی او دے زر میاشتے کے در رب دستر گے دا اللہ خلاف نہ دے کرے، اغا زمانہ کے رہبانیت بے ورتوے دا جائز ہو کہ یو سلی بزان لشو یو کوٹا کے بناستو یو جنگڑا کے بناستو او یو غار کے بناستو دا اللہ عبادت بے کو، اس دے زمانہ کے رہبانیت من دے زکا کہ یو سلی یو غار کی کینی یو جنگڑا کی زنگل کی کینی او دا اللہ عبادت کئی دا اغا سلی برابر ثواب دی نشی گٹ لے کم سلی کی پینزو وقت دا جمع منزل جمعات تزی زان لو ویش منزون او جمع سر یو منزدہ پا ثواب کے برابر دی، منتا خدای سانا کڑی دا پا حقیقت کے اغیب زان کڑو جنگلو کے بناستو او عبادت دا اللہ بے کو او منتا اللہ ہوئی چی دغا سر یو ویش منزون او کی اتیاو دا جمع سر او کے ثواب برابر دی، دا طول دا اللہ فضل دی، نو البت رونو دا دغا سلی صفت نبی علیہ السلام او کچڑیر زبردست عبادتے کو رب تسترگی دا اللہ خلاف ندے کڑے زر میاشت جہاد او دشپے عبادت او روجا او منزون او اللہ تجڑا او فریاد، یو صحابی عرضو کوئی دا خدای رسول بے شکا دغا سلی زر میاشت دا اللہ عبادتو کو خدا غی خلق عمرونا زیادو زمون دا خلق عمرونا کم دی، من خلق پا مشکل دا بلوغ نمخ کی پینزل لسکال مخ کی خسلے نابالے گئی بیا کے او سلے بالغ شنو دا پینزش پکا لاوال دمون دا خلق وی لکا لکانا دنو انگرچہ لکانا ملکانا کیوی کنی لکانا کی خدا خدا عبادت پکار دے دا زوانے کی چی سلے دا اللہ خلاف و گناو کنو خدا بات ریر تا پوس کئی ولی تا خدا خلاف کئی خبار صورت دا سپکی لکانا دا سپکی دا بلوغ نمخ کی دور دے اسا چی سلے بیا بڑا شی بڑا والی کم نا جوڑای بیماری دا اللہ عبادت نشی کولے اوٹے دیر عمر امشی دے انسان اتیا کالے یا اصل کالے عمر دیوی نجی پینزل لستیا غلرے کی دا ما شموالی جن دا دا دول اسکال دا بیماری وغیر دا بڑا والی تیو باسی سپکی پاتے کی گی نوے خدای زمانگو مرونہ کم اداغ خلقو مرونہ زیادتو ناغوی کبا عبادت کونو دیر عبادت کولے شو مونگ تخوخ کم دے مونگ دون عبادت سنگو کو دا دوارو جہان سردار مبارک سرخکتا که پسوچ کشچو واقعی زمان دا امت عمر کم دے داغی عمرون زیادو ناغی با زیاد عبادت کو زمان امت با کم کئی اللہ ذل جلال دا سورت نازل کے سور قدر انا انزلناو فی لیلت القدر چی قرآن مونگ دا لوح محفوظ ندی رنبی اسمان تا پداش پک نازل کے لیلت القدر دا قدر او دا عزت او دا شرافت شپا وما ادراک ما لیلت القدر اے انسانا تا تا سپت لگی چی دا دا خدے پنی سمر دا مرتبیش پا دا دا سمر لویا مرتب دا لیلت القدر خیر من الف شہر اللہ اعلانو کمونتا دا دا اللہ خصوصی کرم و دا اللہ خصوصی فضل دے چکہ یو انسان پا دا گا یوش پا کی لیلت القدر کی دا اللہ عبادتو کی یوش پا کی دل با اللہ دمر ثواب ور کی چی دا ذرو میاشتو دا عبادت نزیاد عجر و ثواب بخود پاک دل ور کی ذرو میاشتی سر برابر ندا ذرو میاشتو دا عبادت نزیاد ثواب اس رو تفسیری در تاوئے ما خام یو سلیر و جماعت اکڑا او دا ما خام منزی او کو دا یو سورکات نفل اکرل بیخ پر لڑے او کھوڑا گورا چی دمکے گی دا عبادت تا پارا دا غیبم اللہ دا عبادت ثواب در کئی نا مطلب نرے چی گری بس ما خام پا نفل او درے تر پیشمنی پور دی نفل اکرل
یو سړی کې عبادت تزان دمکی او دی اودم شي په دې خیال چیر عبادت کې ستړی شم او لګ دمه بشم نو بیا به عبادت وکم، نو الله دا هغه خوب هم ثواب پوره ورکوي، دا هغه خوب الله هغه اجر ورکوي کوم چې د عبادت ثواب دی. متواتر عبادت پیغمبر علیہ السلام منع کړی دی، ان لعینک علیک حقا، ان لنفسک علیک حقا، ان لزوجک علیک حقا. یو درې صحابه کرام راغله او د نبی علیہ السلام ته پوسو کړي بیا بیانو نه د پیغمبر علیہ السلام روجه سنگي وی کله روجه نیسی کله نم نیسی نفلی روجه وی خوب وی کله د شپې عبادت کی او کله خوب هم پکی کړي بی بیانو لا وی کله خپل بی بیانو سلام تعلقات ساتي. هغه درې صحابه کرامو اغي وی یو کس وی یره داسې کار به وکم زه خو باډو واده نه کوم تخذونه بزان ساتم بس د الله عبادت پا. بل کس وی زبا همیشه روجی نیسم یو ورځ به داسې نه چې زما کوجی، بل کس وی چې زه به ټوله شپه عبادت کوم د شپې به خوب اړو کوم په ځانې تقسیم وکړ. نبی علیه السلام چې راغی بیبیانو ورته الوی چې باروت صحابه راغونډ کړل درې واړه یې راغوښتل وی دا خبرې تاسو کړې وی یو صاحب وی غلط هم کړی وی زه ستاسو په نسبت د الله نه زیات یریږم. نبی علیه السلام فرمایل تاسو دومره د خدای نه نه یریږئ څومره چې زه یریږم. د خدای عذابونه مې لیدی دي، د خدای خوشحالۍ مې لیدی دي، د الله صفات ستاسو نه ماته ښه معلوم دي، سره د هغې نظر وجم نیسم او کوجه کوم. زه د شپې عبادت هم کوم او خوب هم کوم، زه بیبیانو لم ورځم او ځان له خپل لمونځ او دس هم کوم. او بیا وفرمایل ستا د ښځې په تا حق دی، ستا د میلمه په تا حق دی، ستا د ګاونډي په تا حق دی، ستا د ملاقاتي په تا حق دی، دغه رنګې ستا د دې نفس او د دې سترګو د دې دماغ هم په تا باندې حق دی. نو داسې به نه کوې چې ته خوب نه کوې او ټوله شپه عبادتونه کوې، نه، عبادت هم کوه، خوب هم کوه، واده هم کوه، څه ناڅه الله له وخت ورکوه، روژه هم نیسه او کوجه هم کوه. یو صحابي راغی او نبی علیه السلام ته مخامخ کېناسته، وی د خدای رسوله چې سړی ټول عمر روجې نیسي دا به څنګهوي؟ وی نه د روجې ثواب وشو نه یې کوجه وکړه، ټول عمر څنګه روجې، دا ظلم کوي ځان سره. وی که دې دوه ورځې روجه او یو ورځ کوجه دا به څنګهوي؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمائل یاره وی دا خو ډیر مزیدار ده خو لکه ګرانه ده، وی کله سی یو ورځ روجی یو بل ورځ کوجی. وی دا داود علیہ السلام روجه ده، داود علیہ السلام به یو ورځ روجه او یو کوجه، بیا روجه بیا کوجه. دا ډیر احب الصیام الی الله صیام داود، بهترین روجی چې د خدای خوخی دی هغه داود علیہ السلام روجی دی، یو ورځ روجه نیسه او بل ورځ کوجه کوه. بیا حضرت عمر فاروق یې فرمایل وی دا خدای رسول که څوک یو ورځ روجه کوي دوه ورځې کوجه کوي. نبی اسلام فرمایل یاره ما د خدای نه دا امید دی که خدای طاقت راکړي او داسې عمل شروع کوم دا به ډېر ښه وي، دا ډېر اعلی دی. یو ورځ روجه دوه ورځې کوجه، بیا یو ورځ روجه دوه ورځې کوجه، او که همیشه یو سړی روجې نیسي دی خو به یاره خدای مې ډېر خوشحاله که خو الله خفه کړه، خدای خفه کړه. ولې خدای خفه کړه؟ ځکه د پیغمبر د خبرې خلاف وي. پیغمبر علیه السلام چې سوی عبادت هغه سي پکار دی، ته د ماښام درې رکاته کې ته مړه دا خو درې رکاته خو نیمګړې غوندې دي، څلور به کړو. یا د سار دا تلاوت خو زه ډېر زیات کوم، دا په دعا کې نه کوم، د سار به څلور رکاته کوم، ثواب په زیاده به وګټم. اصل ثواب دا دی چې ته د خدای او د پیغمبر په خبر عمل وکړې. بس خبره اطاعت کې ده، د خدای د ما په ښکته پورته سه او په ځمکه سر ولګوم څه پې وکړو، روجه ونیسم د خدای پې څه او که ناره تیره کړم او تنده دی د الله په دې څه خدای په دې کې څه فایده ده؟ اصل څیز دا چې ستا د نفس خلاف تا ته الله وایي دا کار کوه، ته د نفس منې که د خدای منې؟ بس نفس دی وایي څلور د ماښام وکړه، الله وایي درې وکړه، څلور کې ګناهګاری کوي چې درې کې ثواب دی پکې، حالانکه رکعتونه درې کم دي. نو نفسانی خواهشات به پرېږدې او د خدای او د رسول خبره به منې، د عبادت شو، دا طاعت دی، دا تابعداري ده، د امتثال دی، دا فرمانبرداري ده د رب العالمین. الله دې موږ له دې توفیق راکړي. نو جناب اوس یو سړی همیشه د ماښام د لمونځ وکړ، د لمانځه نه پسې هغه وابي نفل هم وکړل، دعا یا څلور یا شپږ ډوډۍ هم وخوړه، یې د اودس یې مات کړ، بیا اودس وکړ، راغی د ماسخوتن د لمانځه نه مخکې یو څلور رکعته نفل وکړل، زیاتي ماسخوتن لمونځ یې وکړ او تراوی یې وکړلې، ویتر یې وکړل، هغې نه پس دی لاړ دی، یو ګنټه دوه دم شو، خوب یې مو د خپل نفس هغه حق ځان یې لږ دمه کړ.
یو گھنٹا دو دری گھنٹے خوب کا بیا را پاسے اللہ تا دے تہجد شروع کر تر دا سبا پورے اور عمل مشو ڈوڑم پکی خوڑا او دسماتم پکی وشو او دسم پکی وشو خوبم پکی وشو تہجدم پکی وشو انسان پہ ہم نہ کڑے دا انسان چے دا عمل چیو کی دا ما خام دا روجے ماتی نہ تر دا سحر دا پیشمنی پورے دل با اللہ دمر ثواب ور کی لقد چے زرش پہ متواتر جہادم کڑی زرش پہ متواتر روجیم نی ولی زرش پہ تہجدم کڑی زرش پہ د مکمل عبادت کڑی بلکہ لدغ زرش پو والا نہ زیاد ثواب ول اللہ تعالی ور کی قران کہ اللہ عز و جل نے لیلۃ القدر خیر من الف شهر د زرش پو د عبادت نہ دی یویش پہ عبادت بہتر دی وے تنزل الملائکۃ والروح فیها باذن ربهم من کل امر سلام فرشتے پداش پک نازلی کی خصوصا حضرت جبرئیل علیہ السلام نازلی کی یو بل باندی ملاوی گی السلام علیکم فرشتی یو بل سلام ملاوی گی نیکانو بندگانو سلام ملاوی گی السلام علیکم او نبی علیہ السلام فرمائی کہ سلام دا مانا ہم دا چی دا خدا خصوصی فضل و سلامتی پر انسانانو نازلی گی پا دا شپا او تر کم وقت پوری دا شپا دا تر سبا دا خطو پوری یہ حتی مطلع الفجر نرون دا رمضان لیلت القدر دا شپا پا دی اخیری جمہور علماوی دا اخیری لسوشبو کی شپا دا او بیا نبی علیہ السلام فرمائی پا دینا تکو کیوں گو رہے دا خودے پاک پا حقیقت کی فضیلت ور کئی یو رمضان کے خودے یو اشتہ میں لدا مرتبہ ور کی بل رمضان کی دو اشتہ میں لور کی بلکی دیر اشتہ میں لور کی بلکی سلیر اشتہ میں لور کی بلکی او اشتہ میں لور کی سو کوئی علاقہ ما خو اشتہ مش پدا سے محسوس کا چیز شاید چلا دے لیلت القدر شپدا سو کوئی دا او اشتہ ما پکے و سو کوئی دیر اشتہ ما دا خودے یو رمضان کے یو شپے لدے عزت ور کی بلکی بلیلا بلکی بلیلا دا ولی دا گورا دا خدای بیا بل فضل وارا دیده پارا چی تی یو اشتمش پا پاسی پا دینیت چی را ممکن ندا با لیلت القدرش پای راشد اللہ عبادت کن ندا عمل ثواب پا نیت بنا دی انما العمال بالنیات خدای بطال دا یو اشتمش پی دا لیلت القدر ثواب درکی بیا دلکی سوچو کو چی را دا یو اشتمش غالبا چی نوا بیگال دو اشتمش پاسم دا با لیلت القدری ادی مکلا بیا وی دی رشتہ مشاید چی بھی پا آرش پتہ دا گمان کا وجہ دا لیلت القدری نو خدای بدا دی لسو شپو دا لیلت القدر ثواب در کی تو خدای سمرہ فضل شو کہ یو خاص شپوا بیا بے اماغ شپ عبادت کو بلا بے نکول کہ یو خاص شپا دا تخکارا بے نو بیا بے پکی خیرے کولی بیا پستو مانا بے انسان خود تلوار گن دے کل خر تخیرے کے یو کل سندا تخیرے کے یو کل زوی تخیرے کے کل خزی تخیرے کے رس جی پی معمولی بیماری راشی بیا ٹوپو نہ ہوئے بیا با خفوز وینا اور ایگا خلیلت القدر شپکی بہت خیر ہے اوکر خوچ از بیا پکٹ پرے ہوتے بیا بے دواگانے کو نو خبر دا درون دا خدای پاک پدے کی او خیر و یو حکمت تے دے لسو شپو کی یو شپا او بعض علماء وی زیاد تر قولونا دے دو شپو دیو دے دیرشتمش پے او یو دے ویشتمش پے یو صحابی فرمائی وی ما پا دیرشتمش پا باندے او برا واغشتے ترخیو برا دریاو دا دریاو پا غالا میں او دست کرو کہ اوبا میرا آواغش تے خلیتا میں واچو لے خواگے وے وے بعضی کسان چے کلا کشف خاوندانی اگیتا اللہ دا نخی و دا علامی خی یو بل صحابی فرمائی ویدہ شپیر آپاسی دم یو اخداس رانا میولی دا چے دا دنیا رو خانکا ویدہ دا دیرشتمش پاو یو بل صحابی فرمائی ویدہ شپیر آپاسی دم ویدہ کانی بوٹی ٹوٹ پس اجدہ پرات دی ویدہ دیرشتمش پاو دیتا چی علماء بازی گوری ناغیوی ممکن ندا با دیرشتمش پی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی صحابہ کرام ہوتا لس شپے اعتکافے ہوکو وی ما دا شپکا تخو پا دے لسو کی میں انمونتا بیا دا میان لس شپے اعتکاف ہوکو وی دا شپا میں کا تخو دا پا کی میں انمونتا نو چی بیا وی کسوک دا شپا لطلب کوئے پا دے اخیری لسو شپو کی ماسر اعتکاف ہوکے روت جماعت تا دو صحابے کرام یو بل سر پا جگڑو نبی علیہ السلام چے روت دوالا صحابہ پا جگڑو صحابہ کینو لگی چپڑل ویزد دیل روت ما تا خدای پاک لیلت القدر و خون دا شپرا تا اللہ خولا تالا بزتاسو لزا خبر در کم دیل روت نو دی فلانکی جگڑا کولا دا غی جگڑی دا وجہ نمانا خدای غشپا یہ رکلا شاید چوی دی یہ ریدو کی خیر مگی نو علماء لیکی گورا جگڑا دمرا خطرناک شیر چی دو کس جگڑی کئی ادریم گڑی باندی خدای پاک دا سی او حالت را ولی چی اگر دو بکم حالتی نبی علیہ السلام خو جگڑا نکولا
دو صحابو جګړه کولو د پیغمبر علیه السلام قدر یې رکړه چې دا کومه شپه ده جګړه د مسلمان یو بل سره بغض او حسد او عناد دا ډیره خطرناکه ګناه ده خدای پاک دې مت وساتي مسلمان مسلمان سره د دین په خیال کې بغض کوي جایز دی لکه یو سړی فاسق دی یو سړی ګناه کوي یو سړی ناروا کوي که ته حسد هم وکړې بغض هم ورسره وکړې حسد خو خیر مه کوه خو بغض ورسره وکړه واره مو کړه بالکل جایز دی الحب فی الله والبغض فی الله یاره دین په بنیاد یو مسلمان سره محبت کول دا ډیره لوی ثواب دی لیکن جناب د دنیا په کلانجو کې یو بل سره روانه کول او بغض کول دا هغې څه ګناه ده چې هم درته وخې دا عرفات میدان ډېر لوی د برکت میدان دی چې دا حاجیان صاحبان عرفات ته داخل شي که نه دا چغې پکې وي او الله ته ژاړي لبیک اللهم لبیک نارې دي څوک الله ته دعاګانې کوي څوک په سجده پراته دي اگر چې دې زمانه کې زموږ حاجیان صاحبان زمانه د فیشن شو نو هر شي کې فیشن جوړ کړی دی عرفات کې مزه تا سره گپ شپ او تما سره گپ شپ یو د یو کس خیمې پسې ګرځي بل د بل کس خیمې پسې ګرځي یو سړی په عرفات کې روانو زما خیمون خیمې ته سر راتا کا وی د دا چا خیمه دلته کې څوک دی پښتنو مې څه کې ورو وی یاره زما یو مرګر روک شوی دی هغه ګورم دا تقریبا ما خام ته وخت نږدې و څه وخت دلته روک شوی دی وختي روک شوی مې هغه پسې ګرځي یو مې خوار شي د عبادت ته خدای وکا مرګري نه څه جوړه کم بخته ټول عرفات کې ملګري پسې ګرځي یو غنټه پاتې ده قیمتي وخت دی دا عرفات میدان هغه میدان دی چې خلق سرتور سره الله ته ولاړي او علماء کرام لیکي چې تله غونډه نور ته ودرېږا نور ته ودرېږا چې دا توله باندې ودرېږي او پنځه منټه شپږ منټه لس منټه لږ نور ته ودرېږا او لږ خیمې نه ځان نه شه ما مرګرو ته ویل خیمو نه ځان لال ته ځان ځان ودرېږي دا جمع دعا موکړو بیا ځان ځان ودرېږي الله ته فریاد وکړي وجاړې خدای ته دغه د جلا مقام دی دا تا ته عمر کې او شپه خو یو ورځ خدای در نصیب کړی دا او ماسپخین نواله تر دا ماښامه پورې ټیم دی نو جناب زمون خلک دا په گپ شپ کې یو تا سره خبرې او بل سره خبرې او خندا او خوندی په هغې کې دا وخت تیر کړي قیمتي دا یو لک روپۍ چې تا لګولي دي دا دغې ورځې تا لګولي دي هغه ورځ هم تا بې ځایه تېره کړه څوک ډوډۍ پسې منډې څوک چایو پسې منډې څوک رجو پسې منډې څوک میوو پسې منډې څوک سبیلونو پسې منډې قسم قسم نخرې خلقو جوړې کړې الله دې توفیق دې درکړي خدای ته دا خلک جاړې فریاد کوي الله دا فرشتې راغونډې کړي دغې وخت کې ټولو فرشتو ته وي تاسو خو چې انسان مه پیدا کوه دی به فتنه کوي او دی به وینې توی وګوره د کم کم ځای نه جاو من کل فج عمیق لورې لرې ځای نه تورنګزو نه او تنګي نه او انډونیشیا نه او افغانستان نه او امریکې نه یو ځای بل ځای نه راغلي دي او بلا سفر یې کړی دي په سورلو راغلي دي او پیاده راغلي دي او پیسې لګولې دي نه بازار شته نه دوکان شته نه سیل او تفریح شته سله راغلي دي فرشتې وي خدای تا ته جاړي الله سونه خوان بقی دا جاړه خدای دې مونږ ته نصیب کړي الله تا ته زاری کوي تا نه یریږي اوس ګوره خدای بادشاہ دې کنه چې ته یو لک روپۍ یو نیم لک روپۍ لګې او دې نه عرفات ته دی او سنگستان ته نه بازار شته نه سیل پکې شته خدای پاک مکه مکرمه مدینه منوره کې د سیل سم نه دی پیدا کړی سیل په غرونو کې وي چې پکې وبي ځنګلونو کې وي هغه کې خدای د ایسم نری پیدا کړی چې ګرځې پکې ستړی کېږي به چې څومره ګرځې ستړی کېږي به مکه مکرمه کې سفر ډېر ګران دی دا دې لپاره چې څوک داونه وي چې سیل به وکړه د سیل پکې اروسه شتره نه د سیل نوم دې خدای ختم کړی دی چې صرف او صرف عبادت دی د دوبې ته ولاړ چې بازارونو کې به وګرځي ښځې به ووینې د سړو خو همدغه سیل پارکونو کې به وګرځي سپارک پکې نشته سواد ته ولاړ شي ځنګلې به ووینې کې ځنګل یې نشته مری ته بلار شي یخ علاقه کې باور دی چې یخنی نه ګردونه ګرمي چې سړی به ټینګې دی نه چې دا سو کو نه وای چې را سیل مې وکړو نه سیل نوم ختم دا یو لک چې لګې دی لپاره لګې چې د عرفات په میدان کې الله ته وځي نو جناب خلق جاړي لبیک وي خدای ته زاری کوي وي خدای تعالی راغلی دی نومره پیسې ولګو لر لر زین راغلی دی وي خطا سو گواهان شه ما ټولو بخ خدای فلان کې خو به ګناګار ګورس فرشتي وته فلان کې هډه ګناګار خطا د مبالغه لفظ ډیر لوی ګناګار فلان کې خو بیا ډیر خطرناک ګناه کړی دا ویرا مې مو سره وبخل مال را غلی دي زمين د نور د برکت او بخل ما فی چې وجه عام اعلان بیا لیکن رونو کم انسان چې او بل سره بغض لري د دنیوي امور د وجنه
یا یو مسلمان بل سره پړه کې حسد لري د عرفات په دې میدان کې ذات مستثنا کې دغه ګورې نه بخل وای اوس خطرناکه ګناه ده کنه مفت کې په معمولی خبره یو سره بغض بل بل سره بغض یو سره حسد بل سره حسد یو سره روانه بل بل سره روانه اختلاف باندې پروانه باندې په بغض باندې لا دومره خپه کیږي زد خطرناک شی دی به زد نه بل نشته زد در لنه وباسه وختي ته ورکه سړی د سړی نه خپه شي زد به نه کوي شیطان چې جهنم ته خدای وغورځي کنه جهنم ته او یا زره کاله په جهنم کې دی اوس وځي او یا زره کاله جهنم عذاب ولا خدای ورکی نو او یا زره کاله پس به خدای راوباسي وته بوی ځکه نو اوس دی آدم علی السلام طرف ته سجده وکنو بخم او یا زره کاله چغي وای یا خدای پاکه زر سجدی بولا گو مسمی و باسا یا را بیر آوی باسه آدم علیه السلام بوتا و خیخه دوار شه اسو تسجدهو که اس دی بخم وی خدای دا کار نکن نموری سیف دی خدای پاکو بخی اگه چه در ملکان و جماعت که ظلم مغناس تو وارو اگه دا خبر کولن یو کس پکی واده کوئی کاپیر پختون دی وی دا زد زمون دا پختون یو عادت دی بس پختون خشی دی خوشی سالی پی پور قائم خو زد زد که پختون دنو خراب شده زد سه شده بیزای زد یو سه دا شیطان و تا پده دلکی واجه شاب آف تکلا شاب زد بنا که مسلمان سر زدو نو ولی که روانی ولی که دا دین پا بنیاد روان او کنو خدای با ثواب در که دا دین پا بنیاد محبت او کنو اللہ و دل اجر در که او دا دنیا پا معاملاتو که دنیا دا وجه نم بغض کل و حسد کل توبه و باسه گوله نن اللہ تا یو بل سره په دې خاندانونو کې اکثر د خلکو رواني وي په قومونو کې د یو بل رواني وي یو بل سره کوم چې کشر دی هغه له پکا دی چې د مشر باندې سلام واچوي کوم چې زوی دی پکا چې پلار باندې سلام واچوي کوم چې زوی دی پکا چې مور باندې سلام واچوي رضای کی خوشاله کی یو خوا ګناه کوي بل خوا ثوابونه کوي عبادتونه کوي او تهجدونه دي شروع کړی دي او اعتکافونه دي شروع کړی دي د خدای نه مننه د خدای پاک چې ګناه سره نه قبليږي بیا سخت ضرورت دی گاونڈی گاونڈی سره خوش سلوک دی ساتی قومی دی قومی سره خوش سلوک ساتی رونو آغا عمل پکا چی پکم اللہ خوش آگی کم عمل بان چی اللہ نو خوش آلی گی تب پہلو کا کبیا آغا نرزا کی دا او تا سر آغا روانا کٹ گناہ رولا داغا نبیا تب پہلو جناب دا عرفات پا داغا میدان کی دا مستثنان شوی داغا نبخم خبلا وورا لیلت القدر سمر دا فضیلت شپلو یعنی دمر د فضیلت شپه چې عائشه صدیقه رضی الله عنها په خپل نبی علیہ السلام ته فرمایي وې د خدای رسوله که زه پوه شم په هغه خاص وخت باندې دی کې یو خاص ټیم دی زه به پکې څه ویم راته وخوا عائشه هغه خاص وخت باندې پوه شم څه به ویم نو نن سبا زموږ خلق ولایۃ القدر دی لکه چې پکې د دولت سوال وکړم چې خدای پاک سار لپاسم چې پلار مې مکمل د سونې یو موګي وي چې بیا په پته بر کله دی لاس پرې کوم او کله دی پوده پرې کوم زرګر له علماء خرصو نو موږ خدا غسوال یې سار را پاتم چې د سرو درو باران شوی خو چې خسرب زما په کور کې ګوري دا بل چا کور کې نه پیر صاحب لکه دی د دې لپاره چې دوا وکړي چې خدای مال ډیر کړي نیک سره لذي دې لپاره چې خدای مال ډیر کړي عبادت دې لپاره موږ چې مال په وګټو الله خدای مال خشي دې خدای پاک دې حلال رزق زمونږ ټولو نصیب کړي چې مال نی حج کولې شي زکات ور کولې شي جمعات جوړولې شي صدقه کولې شي خیرات کولې شي مال خشر دې حلال طلب د کسب حلال دا ځان له عبادت ته لیکن که مردار مال او نجس او حرام مال دا غینه فقری او د بل در کې خوراک بهتر دی من منډه ترلې دی خدای مرضی نه کو جو ناسه تیر زه خدای خپل ژوند ته ګورم لکه نیمې نه خو زیات ژوند وته څه پاتې دی لږ پاتې دی څه پته لګي لا ته پاتې شي کله مرګ راغی نو پسې بهي اوم کړل الله الله سره هیڅ مو نه کړل روژه به راشي او که خیر عبادت به کوو ختمونه به کوو تهجدونه به کوو دا به کوو دا به کوو یاره سبا به داسې وو هغه تېره شي یاره بله شپه به داسې وو هغه تېره شي بله شپه رمضان تېر شو اوهو زمړه بل رمضان کې وبیا اعتکاف که خیر الله به راضي دغه امیدونه مون غرق کړو تبه کړو شیطان دا نفس کې دا خواهشات لري تا چي نو لیلۃ القدر کې عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي چې د خدای رسول ک پښیم سبا وې ګور حضور پاک مبارک ورته سم دا غي ګور اولاد نو عائشه صدیقه
اس خلق اولاد نہیں سمرا دا اولاد سوال کرے پکارے جتے ہوئے جدا سوالوں کا جمال خود پر زویر آئے اولاد اینو ویدا سوال دا خود اینو کہتے ہیں اللہم انکا عفو تحب العفو فعفو عنی اے خدایا تو عفو کون کے او عفو دے خوخم دا خدایا ما معاف کے دا دعا خدایا دا سوال خدایا تو عفو پختو کی وے خدایا تو بخون کے عفو کے درگزر کے او دا دے خوخم دا خدایا خوخم دا عفو نو خدایا ما بخون بہترین دعا نبی علیہ السلام نو دغش پا باندے چی دا کم وقتی خصوصی دا دعا دا قبل دو وقت دے او تا دعا اکرا دا چا دعا ہم خدای نرد کئی او دعا دے اکرا لا نا اللہ دعا گانے قبلی لیکن اللہ ذو الجلال اعلانو کیوئے گورا کم بندگان چی او بل سر بغس کئی کنا بیزایا دا دنیا دا ما ملونا دا اگر دعا چی گورے بل اسمان ترو نخی جو اگر نا قبلو مغا خواہ پس ورگلی بغس دمر خطر نا کرونا روانا دا مسلمان دا جمع من ولی من کرونا جمع کیا دمون دا پختون بس جمع جمع من دی یو آل تولار دی بلتی دو گامان تولار دی دس رضا جب سب کوئی من نکو یو دل تولار دی بلال تولار دی جمع دا دی لکستا یو بل سر بگو دی چی اگو جانگی چی میلا دی پیدا شی ولی دا کور ولی من نکے جمع دا اتفاق نخد خدا پا کوئی قبلی تا مخکا خدا پا خو اینا ما تولو فسم وجه اللہ قرآن کے اللہ وی التم خو مخکے خدا تا دی خوام ما ار طرف تا خدا دی نو کہ یو سالے دی خواہ مخی ام خودے دے و کہ اخوے مخ لوم خودے دے کدے وی چیزا خوچا چاہ کم خواہ مخی کوے نو ال خودے پا خوستا سجدے نا قبلی تا مخ کچے ٹھولو یو اتفاق یو شان ورے آلے او یو گیو جنگ گوے نبی اسلام باواز کاو یو بل سرا اتس متصل شے قدمون پے وسکے یو گیو جنگ گوے متصل ادرے گے ولی چیمی نمبر قرار نو مم سوائی مندہ سر دا پسپ کی منسکو دے بالتا والاڑی بل بالتا والاڑی بغر پترس پا یو بلتا گوری سلام یو کلام پہ یو بل ناچے سرو کم دا مصیبت تے پہ خدو کم دا مصیبت خدا یو دا بغض او دا حسد نا او دا روانو نا پہ امن کیو ساتے او کدا چاہ یو بل سر روانی دشمنے پیخی دی اللہ دے و تا پروغ و ماندی بدلے کی نو جناب نبی علیہ السلام او فرمائل چی رویتا وی لیلت القدر راتا خدا پاک خولے وخو فلان کیو بل سر جگڑا اکڑا یہ رمیشو او اشتم دا علماء وی بازی لکہ یو صحابی فرمائی وی ما خوب لیدو وی پا خوب کرا تا خدای پاک لیلت القدر اخولا وی رالم نبی علیہ السلام تبوین چی ما تا خدای لیلت القدر اخولا یدا خو بیگا شپا وا وی ما تا نبی سلام افرمال چی او بیگا نشپا زمام دا سی گمانو چی لیلت القدر وا وی دا غو ویشتما شپا وا بہر صورت رو یا ویشتما یا دیر اشتما ما تاو چی دا کل یوش بیل فضیلت کل بلیل کل بلیل خودیش پا کی خدای سکی یا خو پا کی خدای قرآن نازل کر بل پا کی اللہ دعا قبلی بل پک انسان نے خدای عبادت دے ضرور میاشتو ثواب نہ زیات ور کئی بل خدای پاک پدی کی دا اولیاء او دا بزرگان و مرتبی زیات ای گوری دا دی اولیاء او خپل مرتبی دی عبدال او طال او دا دی خپل مرتبی دی نو خدای پاک دا غش پا باندی دا دی اولیاء او لکا دنیاوی کی دا بادشاہ یا وقت اعلانو کی کنا یا صدر اعلانو کی جدا وم ادنا وم سکیل ناتل لسمت شو ادا گریڈ اچت شو تنخواہ زیات شو دا غشپا باندے خدای پاک دا دی بزرگانو دا اولیاء و مرتبی اوچت رہی دے شپا باندے فرشتے را کزیگی دا نیکانو بندگانو سر ملاقاتو نکی مستقل نیکانو خلقو سر پکی ملاویگی ملاقاتو نور سر کئی دا غشپا باندے اللہ عفو کئی بندگانو تا دا را دے شپی خصوصیات دا نو پکار دی زمان مسلمانان دا غشپا باندے اللہ تزاریو کو بلکہ کوشش رکے ہر شپا خدا پاک تزاری کوئے کی دیشی سب بیگالش پہ کی دیشی بلش پہ کی دیشی بلش پہ مالا تا ترتیب ہو خواب نان دلک ترتیب جت پہ کیوں کہ خپل کور کے مکولشے خپل کور کے تخت پوش باندے کہنا او اللہ راضی کا لگو نے ڈوڑے کرے کم او خوڑا او پی کوڑی میں کوڑو سر دی لگے گزارا او کرلا بیا بدل خوب ندر لگے او پوٹے دی سیزون سر لگے گزارا او کا روڑے لگا کما کا دا پی کوڑی می کوڑی کمی کا بیا بدر لخوب ندر زی او کنا تا بیزا بلی لطول قدر مرونا کما دا پی کوڑو بیخ پا مباسم دوالا نکی دوالا قسی نکی قطعا نکی ترسکون شیر تا مخ کی پروت تیو تاغاد پا بر بیٹو خوڑا او بیا کور تلالی دا جماعت نو کور که دی مو خوڑا او تراوی دیو که بیا ورا لیو پیالی چیر رو اغیر سر دیم فیزنش پک بسکٹو خوڑا بیا تالا خوب عبادت پسو نو لگیو پوٹے خوراک کا تا تا بدا خوب ندر زی عبادت پا دا تبیہ برابری او کتا خوراک دیر کے خوب بدر زی زیرہ سار لشپا با بیا عبادت ہوئی سار لشپا با بیا کلو غوخا و غرس را کرے نو بیا بیزا بلشپا با
بلش بیا خدای خو رزق درکئی گره پر رمضان کی. رمضان کی خو اللہ تعالی آغا رزق درکئی چی دا سی رزق یقینا ارتا خدای پاک روزی و رزق ورکئی. نو بہر صورت رونو کوشش ہو کہ دیش پہ خدای پاک تا عبادت ہو کے. دویم خبر جناب دا صدق فطر متعلق دا. کم سلی چی مالداری اب صدق فطر ورکئی. صدق فطر وجوب دا قربانی نا گوری زیاد دا. قربانی کے لاباز علماء اختلاف کئی چی دا سنت تا مون خو تواجب وائیو او صدق فطر باز علماء و تفرض وائی سرسانی چی دا مون خو تواجب وائیو. نو دا جناب واجب دا پا ہر حق مسلمان چی کم مسلمان مالداری نہ نصاب خاون دا مالدار ستا وائی چی کم انسان دا 500 روپو یا دا غینا زیاد نقدیت لری دا 500 رو یا دا غینا زیاد نقدیت لری او یا دا خود اصلی حاجت نے علاوہ لکہ دا ضرورت جامعی دی یا دا ضرورت سامان دی دا غین علاوہ جی او سری دا 500 رو مالکی او قرضدار امنی نو آغا صدق فطر باور کئی. یا یو سری دا آغا دو کور دی یو کور کدے پخپل اسی گی بلی دا ضرورت نزیاد تی او چی کم کور دا ضرورت نزیاد تی دا آغی قیمت 500 یا دا 500 رو نزیاد تی دے بم صدق فطر باور کئی. یا دا یو سری زمکرہ دمر از مکہ دا چیرہ دا پی ادنا گزار کی گی صرف دا جوار روڑے پی دا بین گولی گزار کی گی یا صرف دا غنم دا اربشو پر روڑے بین گولی گزار کی گی دے بم سر سایا ورکی صدق فطر بور کی او کہ یو سڑی سر مثلا 1,000 روپے پرتی دی خودی 1,000 قرض دار دی اسم پی نشتا بیا یا یو سڑی سر 1,000 روپے پرتی دی دا باندے 1,000 قرض دی نخو پردے دی کر ہاں کدی یو سڑی پا بلچا قرض دی ما سر اس نقد نشتا پا بلچا ہم یو 1,000 قرض دی خویر در آواتو دی یو خدای کی وی در بکم او چی وردی وی قیامت کی بگورو نچی در آواتو وی دیدیم صدقی فطر ورکی ورکی بسر سائن صدقی فطر. یو انسان کرا کٹی وی دیدہ ٹی بی مردار پسو کی گی 500 رو خوب اگران نہیں کن 500 رو نگران نو چی کم انسان کرا ٹی وی دی پا آغا بس صدقی فطر واجب مانا پروس کل چاہتا پروس کل یہ دیر زیاد غریب ہے نقد پیسہ را سر پوٹیم نشتا میں جنڈا خود پکور ولا را پی دے سجنڈا غلا پوئی نشو میں دا آغا مردار خرد جال جنڈا دا خو میجی ما شمان ولا را اوڑے دے ما شمان پی مشغول میں ما شمان دا جہنم نام بچ کا وسط دا دوزخ سرقر خود ولا کور تا را اوڑا غرق دیکھ لے وارا ما شمان تا پدی خوش آلے ما شمان نا ما شمان امور خوش آلے دا وڑو امور تنکڑے دے اگی خوش آلے وڑو خود یو بلکور کرم تیشی اگری کرم کر تیشی خود وڑو مور نا غریب تنگ دے نوالے را پوگا کرے دے خوالے پہ بے گی ہے جی غریبا من خلقو زانم غرق قسم گوڑ بکی چاری بکی غریبانان خلق بی غرمے پورے خوالے بتے بے گی خوراک بدا غریب بے کاری خوچی لشل لپے جمع کی اے سڑی دا ما شمان ٹولت پردوٹی و پسی منڈے وی دا بلا والا روڑا دا مردار او دا مردار زان لگوار نہ دا خزا پردو سڑو تا گوری او تا پردو خزو تا پکے گوری سر تور سر او ما شمان دے ٹولو دا گا تو ڈنڈے منڈے پکے زدکی نو بیا پک پلم ڈنڈے منڈے کے نو بچی دیم غرق لل خزا دیم غرق اکلاو زان دیم غرق قرآن سوائی اللہ دی مونگ لے پا قرآن عمل نصیب کی. یا ایوہ الذین آمنو اے دا ایمان خاوندانو یا ایوہ الذین آمنو اے دا ایمان خاوندانو قو انفسکم و اہلیکم نارا زان او خزے او بچی دا جہنم دا اور نہ بچ کے قو بچ کے انفسکم زانون اخپل او اہل و عیال او بچی او خزے اخپلے نارا دا اور نہ کم اور اللتی وقودها الناس والحجارا اغا اور چی دا غی خشاک خلق او کانی علیہا ملائکت غلاظ شداد سخت فرشتے پر پاس ولاری دی لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون دا خدای نا فرمانی نکل چی اللہ و تسوین پا غیر عمل کری نو ٹی وی جناب تا دا جہنم نا بچ کر کہ جہنم دے والا کورتا رہو کورتا دے والا رہو دا رک کے دے کوری خدای امت اخلاص کا امین پہ وہ نوے دا سو کسان ہوئے نور ہو نوے ولی دا مزے شیخ خدای سر خوڑا لے کر خدای تاسو ټول مسلمانان دے گن اخلاص زما سری منکر الحمدللہ نشتا خلاص یو تے ادا گنان الحمدللہ خلاص بالکل تے خلاص ز رکوٹ ما یو زل ما مولوی صاحب دے خدای پاکو به خیر جام دیو نو دا عرفات ما دے چاوی کہ دا عرفات دا میدان تک خی
نو ما دا چانا را پا سوال رو میں تو مولی سے تو بزر عرفات دا میدان ہو مالا حج نو پڑے آدم کے کشور ہوں جی میں روڑو رو پا منڈا منڈا رالیم کوری میں دادی سے بلا رو میدان وغیل دا روڑو چی دا عرفات پا کی دا حج پا کی ہوئی نی جی میں روڑو آغا تمیم ما خود عرفات میدان ہی نی اس خوشحال ہو وی کم دیکھے گی میں شے میں روڑے دی راشا پا کیو گو را یو گاونڈی نا بھی روڑے میں راشا پا کیو گو را کونٹے تے گو تکڑے وی خا گو ری بات تبی ماتای ہے او کونٹے تے گو تکڑے بس شے میں غیر کیوں نہیں او میں تختوی تے روڑے دے پا کیو عرفات گو را شکر دے الحمدللہ چے ام نہ لگو کور کم دا سنیماخ کارا نشوا دے پر دی کور راگے پا پیندہ میں ٹکی مورا واپس ہوتا خدای تے ساتھ لیو نو خبر جناب زما زد دغه ګنا نه خدای خلاص کړم خو تاسو باندې خپه کیږم مونږ ته خدای محفوظ ساتي مونږ بچیم ته خدای محفوظ ساتي تاسو ته خدای محفوظ ساتي نو خبر مې رونو دی پوره کوچا کړ ټي وي دا ضرورت نه زیات شي او د 50 زرونه قیمت زیات تي سفای بور کوي ته د قیفه در بخا مخا ور کوي ها یو خزر مثلا هغه سره نخت کالی دی نو کالی چې وو ټول اونې مو ټول ته ورسیږي سره د قیفه در بور کوي کله اونې مو ټول نه کم دی نو بیا پنځه صدقه فطر لیکن کہ یو خدای سره زر روپے دی دا 1500 دی زر خدای جمع پیسې یو خو یو خدای سره نقد یو شل روپے وی لګی لګی دا نه جمع واره دا پنګ پیسې یو زر روپے دی وسره یو 1500 روپے دان لجمع کای نو کبیا وسره جناب یو تو لکالی مینو بیا وسره صدقه فطر غوري ور کای سونه پیسې صدقه فطر سومره دی پاخه 15 پاوا غنم یاوړو په پوخ کانی 15 پاوا او دا کیلو پیسې په کم 2 کیلو تقریبا کہ دا غینا سا 15.5 روپے احتیاطاً 14 روپے جوڑے گی دے زمانہ کی دا اڑو حساب مالا گولے دے تقریبا سا کم دی خو 14 روپے احتیاطاً تاسو صدقہ فطر ورکے چھے کم سڑی باندے واجب دے رزان نبم ورکے او دا خپلو نابالغ و بچو نبم ورکے او دا خذ باندے خپل واجب دے خدا خذ با شریعت کے مال جدا رے دا سڑی جدا دے او دا مونگ پا پختو کے خدا خذ مال پل دا سڑی بھی خذا کلا خپل والے خرسی سړی خرسول خدا سړی د جات نه بغیر خرسول نشي خرسول نو دی وجنه چې د خزه مال باندې سړی قبضه کړی د مونږ په پښتنو کې نو دی وجنه مونږ واجب به د خزه سر صاحبان ته ورکه او بالغان بچی دي کاری په خپل مالدار دی وردی کی که په خپل مالدار نه دی بیا په صدقه فطر نشته اه خدای دا چې پلار د نه بالغ عمر کی او د بالغان عمر کی دا کداغه بچی د پلار سره خدمت کوي اه کوم پنګا چې بچو ګټه نیوي او پلار لے ور کرو پلار سرے پرتائی نو بیا با دا پلار دا آغا طولو بچو آغا صدقہ فطر باور کئی دا با کلا ور کئی رونو دا دی رمضان کی ور کولی شی او سیم ور کولی شی بہتر دا دی چی دا اختر نے لگو نے مخ کی ور کئی دا اختر پا سارے ور کئی دا اختر دا سار دا منزن مخ کی او کہ او سلی دا اختر دا سار دا منزن پس ور کلا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام تو ہوئی چی مانا خو صدقہ فطر نو ور کلی اس سنگ چلو کم اس میں بھی مرائی ازاد کا مرائی سونا قیمتی بھی نبی علیہ السلام او فرمائے کہ ټول دنیا خیرات کے اغه ثواب به نه ګټه کم چې د سار د اختر نماز نه مخکې صدقه فطر ورکولو کې کم اجر او ثواب نو دا صدقه فطر لازمان چې کم سړی مالداری مرته وي د مالدار نشار مرته وخو اغه د صدقه فطر ورکی او زمونږ په زمانه زمونږ په دې دور کې خو باج سړی به کور به د هر قسم سامان او د دې ضروری نه علاوه چې دا کم غیر ضروری سامان یو یو سیٹ میٹ بے پا دو دو درے دیزر روپے روڑی کورتا پراتا بھئی ہر قسمہ یعنی جی نقدی نشتا نو گورا نبی علیہ السلام یو بلا خبر رکی پا فقیر سے دقی فطر نشتا کنا لیکن نبی علیہ السلام سے فرمائی وی فقیر دی مور کیو مالدار دی مور کی وی مالدار دی غال اخلاص شوا او فقیر کا ور کنو خدای برا دینا زیادہ دل ور کی نو فقیر باندی واجب ندا خدا اللہ محتاج دی لیکن فقیر چی دینو دی ور کی خدای پاک بدل زیادہ دا غینا دی دا سرگی مخلق صدقه فطر چالا بور کے غریب لبور کے خا یہ کم سڑے پخپل آغا صدقه فطر نور کے غریب بھی مسکین بھی مسافر بھی اغیر ور کے مالدار لبا قطعا نور کے پام کوئے صدقه فطر مولا لگور دے امامتے پا اجرت کی ورنکے دے امامتے پا مزدورے کی بنا ور کے دے امامت تنخواہ غلق پل بیلا ور کے ور اسے خیراتی کستے امام دے تا تا منسکی یرا مستحق دے گواری غریب دے نو بیا اغلا ورکولی شیغا خدی بہتر دے نور نو تکا منسکی رو تا تا منسکی بچو تاری سبق خی خود اوجرت او دا مزدوری پا خیال بنا ورکے یارا دے امامت مزدوری دے بعضی خلق چھے امام نیسی نو سردہ شرطو لگئی چھے جی
امامتی با مال بسرا کے وی زکات بم در کو او صدقہ فطر بم در کو دا پی مخ کی شرط لگئی دا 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 تنخواہ مقرر کی نو جی زکات پی تنخواہ کی ورکا زکات تیڑو ہونا شو سرسانے دی پی تنخواہ کی ورکا سرسانے دیڑو ہونا شو دو اس قربانے سرمنے دی پی تنخواہ کی ورکا تنخواہ دی اڑ اس اسم ہونا شو اللہ میخو لمزدور نہیں سے نور سے کیا غیر تنخواہ مقرر دا خدا دا منز پارا مستقل شئی ولا مقرر کا کرنا نموز وقت منگتا ولی سپک خکاری زکاة پا اجرت کے بنا ورکے پا مزدورے و پا تنخواہ کے بنا ورکے دا قربانے سرمن پا دی خیال ورکے جیرہ دا ما استاز دی دور پسی منز کوم یرا نیک دی زبا بچو دا سبق ہم خی غشا و خیراتی بورا یا سا دا قیفی در پا دی خیال ورکے استاز دا چیرہ دا استاز میری زخ منز خور پسی کوم نیک دی پا نسبت پا دی خیال ورکے مزدورے کے بنا ورکے اجرت دا خیال ورکے دا در دی امامت ہے اجرت دی پا دی کم بلکل نہ ورکے غریب لور کا کونڈے رنڈی دی یتیمانان دی پا گوگاون کے دی مزدور کار غریبانان گوڑ مار گوڑون پسی گیا غریبانان خلق دے کھانا دیر دیر خلق دا غریب محتاج دی ورکے دی رسد قیفت چھو خودے پاک بغال اخلاصی کی بلکہ نور امداد موکے غریبانان سر مسکنان سر دا مسکنان محتاج بسکی غریبانان یہ رضا یقین سر یو خبر کم زیم کمون خلقو دا اخپل زکاة او دا اخپل خیرات پسی طریقہ ورک پتو رنگو کی غریب بگوری پاتے نیشی دا دا اخپل کلی خبر کم دیر مالدار پکشتا جی پاگی گلے لوے لوے زکاتو نہیں کیگئے لوے لے زکا پیشتا او بغض او حسد بم ختم شد زکات دومر بہترین شیر نما خواہ کے غریب دے خدا خش خورم اغلا نور کو نما سر آگا بغض او حسد کی نو کما دے اخپل مال کے لگو نی حق اغلا ورکا کما ترکاری کا ٹوئے پاکا کم یو سمسے رکے بے میں اغلا ورو لے گلا خوشحالا بھئی بغض حسد بم ختم شد دے غریبانانو دے مالدارو پا مال کے مستقل حق دے خوگوری مم نور کو نو بہر صورت رونو دا خدای دا رضا میاشتا کوشش وکے چې الله پاک راضی کے او دا صدقه فطر دا کوشش وکے چې دا د اختر د مانځنه مخکې مخکې ادا کے او ورکے ری مثال داسې دی روجی خدای پاک داسې مثال ورکی علما لکه یو مرغه چې وزری نی ټوب بر نه شیل وته سار روجی به ال قبولیت ته رسیږي چې دا صدقه فطر ته ورکی په یو سړي د یوې فدیې روجی څومره فدیه ده دا پیسو پدے کہ سلی جوار یا غنم ورکی ماوی کہ جوار ورکے کہ غنم ورکے پا پوخ کانی باندی پینز نیم پاوا او پا کچا کانی پا کلو باندی پاو کم دو کلو پاو کم دو کلو لا لگ زیاد تی خو احتیاطاً منوائی پاو کم دو کلو دا غنم ورکولی شی جوارم ورکولی شی او دا غنم و اڑم ورکولی شی دے یوی روجی فدیا کہ کم سلی مریض دے یا بڑا دے مثلا روجا پاتے دے سرسانے پیو کس باندی سمرا دی ماوی شپاڑا سرو پے پا دی رشتما شپا کم یو صورت لستل پکار دی دیو دو صورتون و فضائل پا یو حدیث کے لاغی دی اگر جاگا احادیث دیر مضبوط ندی سورہ روم و سورہ عنکبوت سورہ روم و سورہ عنکبوت متعلق پا یو روایت کشتا اگر جاگر مضبوط روایت ندی کہ دی ثواب اور دی فضیلت شتا او اعتکاف کون کی دبل اعتکاف کون کی سر خبر کولی شی کنشی کولی دا ضرورت خبر کولی شی دو اعتکاف والا دی یو بلن قرآن غختی شی یو بل نتپوس کولی شی خدا نہ چگنی یو بل سر بس زخو دو کسا ناستی ہو اگا خپل دا بیٹک گپ جماعت کے شور ہو دا قصہ ہو نکے دو کسا اعتکاف تا ناستی ہو یو بل چاپیم پکے کئی ہو سیبا یو بل سر گپ شپیم شروع کلی ہو دا دنیا غیبتونیم شروع کلی دا گوری گناہ دا اعتکاف والا بگرے لیر احتیاط بکئی اگا خبر بکئی چکم دا دین سر تعلق لی اگا خبر بکئی چکم دا ضروری خبری بھی ضروری خبری او برا اوڑا ڈوڑے را اوڑا قرآن را والا تا پوسم کولیش یو بلنا سنگے جوڑے یا دا سی یو خبر نیم رام لا دا دنیا خبرم دا مثلا دا غری دا نو یو خبر نیمی او مستقل گپ شپ یو بل سر لگول دا گناہ دی ما تو چھے اعتکاف دیلا دی کہ تازان خدای تا اتر یو گناہ رہبانیت تی اختیار کرو نو دا خدای دا رضا عمل پکار دی دو کہ دا جمعی کہ رب العالمین زمون نرازی شی اللہ کا سوک مریضان دی تو لشفا ورکی خدای کسو قرضدارانی قرضون اخلاص کے خدای زمون دا حلال و رزق نصیب کے اللہ دا فتنو او دا بلیاتو او دا مشکلاتو دا غمونو نم خدای محفوظ ساتھ لے کے دا دوالو جہانو خیرم نصیب کے دا دوالو جہانو دا شرنم محفوظ ساتھ لے دا مونگ دا رمضان دا روجی قبول کے مونگ لخدای دا لیلت القدر دا شپو دا عبادت توفیق را کے خدای تم زان تا نزدے کے اللہ تم زان تن از دے کے تم زان تن از دے کے اللہ تم ایمان نصیب کے دا گناہ نہ مساتے او دا نیک عمل توفیق را کے رب العالمین زمو حاجتون پورا کے خدای زمون دا وجودون و زمون دا مالون و زمون دا بدنون و زمون دا بچو زمون دا اقرباو خدای تا حفاظت نصیب کے
خدای دا سخت و مشکلات و نم خدای پا آمن کی اوساتی پا آمن کی خدای اوساتی او خدای پاک دا اهل و عیال او خاندانم خدای او مخبلم دا هر قسمه تکلیفون و دا غمون و نمحفوظ اوساتی لیکی چی سوک مریضان دی اللہ تولا شفا ورکی خدای تولا شفا ورکی اللہ تولا شفا ورکی دا منگ پا زنانو بانی خدای دا حیو دا پردی سادر واچے دا رسوائیو دا بیزتی رزون نمو جنم خدای پا آمن کی اوساتی اخیر وقت خدای پا خلی دا کلمه نصیب کی الہ الہ الا محمد رسول